صدر محترم او زما محترم و مشران و کشران، پنځوس کاله وشو چې ستړی شوم، د الله عظیم فضل او مهربانی ده چې په هیڅ حق وینا مې صرفه نه ده کړې. یو شی پاتې و په یو حدیث باندې عمل، چې هغه افضل الجهاد کلمة حق عند سلطان جائر. جابر بادشاہ ته یو حق خبره کول دا لوی جهاد دی. هغه حدیث باندې عملم الله د بوټو سه په وخت کې پورا کړی دی. زما دیدانو، نن 14 اگست دی او 14 اگست د پاکستان د آزادۍ ورځ ده. 55 کاله وشو. اوس په دغه ورځ باندې الله پاک په دې ملک څه مهرباني کړې وه. الله پاک په دا مهرباني کړې وه چې دا ملک دا انگریز نه خلاص کړو او مسلمان ته په لاس کې ورکړو، او آغاز د آزادۍ دا شیخ الهند کړو، آغاز د آزادۍ مولانا مدنی کړو، آغاز د آزادۍ مولانا ابوالکلام آزاد کړو، آغاز د آزادۍ مفتی کفایت الله کړو، آغاز د آزادۍ د انگریزانو د ورکولو اد دیوبند نه شوی. بیا په پیښور کې آغاز د آزادۍ مفتی عبدالرحیم پوپرزی، مفتی عبدالقیوم دی کړی. دا انگریز د لعنت نه الله دا ملک خلاص کړو او مسلمان ته حواله کړو. انگریزان چې تله د پاکستان مسلمانانو ورته وویلی چې خپه کېږئ مه، ستاسو هر څه زموږ بسرو چشم دي، څنګه چې تاسو ګډی گئی داسې به مونږ هم ګډی، څنګه چې ستاسو ښځې مهمانې به دلته ګډېدي په کلبونو کې داسې به زموږ ښځې هم ګډېږي. کوم آرامتوبونه چې تاسو په دې 2-3 سوه کاله کې دلته کړي دي، ټول آرامتوبونه مونږ یاد کړي دي او دا به کوو. نن بېګاله به کېږي که نه؟ بنګ بنګ مه کوئ، نن بېګاله به کېږي. چا اوږدي اوږدي پوکاڼۍ جوړې کړي دي په ډیل پلازا باندې د یوې جړا د پلاسټکو یو ګوډۍ جوړه کړې ده په ډیل پلازا. نو هغه دا بله ورځ راشي دا ټاکي
دادا نو آغا پلاسٹک گوڑای چی میں اپل اور زولی دا اس چی دا دی کلو نک ملکان پرونا را سی را روان دی او نن را روانو نن بیگالا با تشریف تی خور تا روڑی نو اغیم زان سرا پا ڈیٹ سنو کے دمان کے نولی دی او مغا چل ور تالکانم کئی دا مور وادم دے دویم میڑ تا ودیگی که خزم دویم سڑی تا ودیگی که خورم بلو سڑی تا ودیگی ولی گڑیگی تاسو زلیل قوم نبا دا زلت نوزی دا دم توب و کنجر توب بتاسو پریدائی نا واو رائے پا خدای قسم در تا خرم چی دا اسمان ارادی گره دی پاکستان تا خین دی دا اسمان ارادی در تا خین دی دو کارو کئی دا عیاشه مرکزون ختم کئی خز کنٹرول کئی خز پکور کے کی نوئی او دا امریکی پوجا پاٹ پرے دی کنی آسمانی با دا حضرت نوح علیہ السلام گوندی توفان در باندی راش تباب شئی جاڑی با اگا عمری زندگی چکم دا آبم تباش نند جشن پاکستان پورز باندی دا اللہ شکریہ دا کول پکارو چی مونگے دا انگریز لعنت نخلاص کرو او کدا اللہ دا قانون مقابلہ پکارو سب پکارو نن پکار داو چی تھرو آؤٹ پاکستان چی دے خدا تا پا سجدہ پروتوے چی یا اللہ تا دا انگریز دا لعنتی قانون نا منخلاص نن انگریز قانون ستا پا پاکستان کے ہو گورا پا پچپن کالا کے یو فیصلہ ستا پا ملکے دا اللہ پا قانون نشوا تا سوائے چی دا اللہ قانون موجود دے اللہ لوئی دے کا لاد نکالے لوئیو نا لاد نکالے زمون دا مور میڑو کا دا لاد نکالے جوڑ کرے قانون نن سٹاپ ملکی پہ فیصلی کی گی او پا دروش کالا کے محمد الرسول اللہ جوڑ کرے قانون دا خور اولان دے پروت پہ دا زلیل قوم تی مردار شی ناول دا دخار خلق ملا یہ اس لور ملوانے من کور کے راغ لے دی دا خاریان وی بجلگر ملا سارے پیچھے چیس کے مار دے چیس کے نہیں مارنا توڑے نن زمان دا پختنو خانان چی دی خانان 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 ندب خر زامن خان خو بیاغی تولی پخوا چه لس کسا بی پدرست خان کی نستا و لس بپاسی دا نن خان پا بازار تروزی دا پردی دکان کاوا چی راغوختی دلم یو پیالے اور کیو دا سو دا سو بگول او چی پلار روانی کنا دا سو بگول آغا ورد یو ما تا وی وی پلانی دیتا تلیم دا چنی منی مل تا دیرو چنی منی
مرشا ولچنی مڑی ملانت ستا پا دی خلاشا چی دا خبر دی اکرا کم مالک چی پا کالج کی سبق ہوئی اغتا سٹوڈنٹ ہوئی ہوئی کنا دلاد میکالے انگریزی چی اے بی سی ڈی ہوئی او ون ٹو تھری ہوئی اغا سٹوڈنٹ دے او چی سو قال قال رسول اللہ ہوئی اغا چڑے مڑے دے دا مردار چمڑشی دے ٹول ملیان و طالبان و تماویلی دی چو وسم کی گی او دی مردار شی پا دی خلقی ور تا متیاز دے گو چینی منی دا انگریز قانون چی وی اغا سٹوڈنٹ دے دا انگریز یونیورسٹی کی چی وی لا کئی لا کئی او دا قرآن یونیورسٹی کی چی وی دا چینی منی لعنت پدا سے ملک او لعنت پدا سے قوم لعنت پدا سے قوم چو مغا خلق باز بیارا ولی چو دا قرآن سٹوڈنٹ تا چنے منے ہوئی وی کنوز اس نا لگی آئی گڑی گئی او زان لبرشور کوئی چو فلانا کھلوسی تی میں جی انچسا جی انچسا کہ میری اتنی ٹلیت نہیں ہو جیسے اسنا تیاری گئی لگے بنزو اس کا لکے ستاسو اصلاح و نشوہ ستاسو تجربہ و نشوہ ہو مغا چل دے وہ جتو دی کھوتی اتھے ان کھلوتی اوئے جتو دی کھوتی جتو دی کھوتی اتھے ان کھلوتی وہ جتو کم دے خواہو ملتا ہو دیگی قبل چشتا آری او برا پاسی لمارونو زبتا صلا حق بطن ویل بے کنو دا پرونم چی جوڑکڑی دی دا گلڈانگان دا دا غلا کونسلران دا سی روانی این خدایم بنیاد رو باسا چرتا دا سری زامن بم شئی کنا چرتا با سریم شئی کنا خدای تاو گو رئی سم شئی اغا عمری او دائمی جن کے با بیا جا رئی عمری او دائمی جن ستاسو پا کسا خانا کے ندے نپا پی خور کے دے دائمی جون چے دے ستاسو دا خور و لان دے دے تاغی کی با بیا جانے وزمکی کلنگ دے زور آور دے زمکی کلنگ دے زور آور دے زوانان خوندکڑی را لگی تشپا لنگونا پرے کریں زمکی کلنگ دی زور آورده زوانان خوندکڑی را لگی تشپا لنگونا زمکی لگ حل برا توائے زمکی لگ حل برا توائے چستالان دی خلق سے گزران کوینا ما درے مڑی لی دلی دی درے مڑی دو مڑی میں درے سو کال پس لی دلی دی چپ چہرہ دا سے مسکراہٹ و تابویل را پاسی و ماتا را گاڑیوں زی یو مڑے میں اتلا سرز پس دنوتی پا دیرہ کی لی دلے دے راویستوئے او کلی تے اڑو ماور تا ڈیر سو ویلی چی میں اوبا سی ویلنا جی تغاگ مکاوا زم لارم ور پسی
چې د قبر لومبای تخته را لري کړه په خدای قسم په کورسای ناشتم دومره لرمان تیر ووت او دومره ویخته وکې او داسې قرار شو چې ما نړه بوټ ووتو په سیکل را سور شم او بجلیګر ته مې ځان را ورسو زمون قبرونه به د لړمانو ډیپو وي زمون قبرونه به د اور تنور وي څلور ملوانو باندې کار نه کېږي نو بیا دا ملوانې چې دا تا ورسره ټول کال ښه روزګار وي او ته مړ شې هغه ملا به دا ووایي چې دی دې خدای وبخي اوبه وایي او سمام پوی کړی دی چې قرآن تلاوتو کې خپلو مړو پسې بخی او روټۍ دې د لګانو نه وخورئ او پیسې هم تې والئ نغدې تاسو خیال راغئ